په پښتنو پسې جګړې لنو جرګې لراشه په پښتنو پسې جګړې لنو جرګې لراشه مونږ مېلمنو ته هرکلی وایو حجرې لراشه او د حیدر صاحب پابندي لګولې ده یو کلام به وایو نظم به شریکوم د سره وایي د انتظار وختونه ختم دي خو صبر وکړه د انتظار وختونه ختم دي خو صبر وکړه ستا د گزار وختونه ختم دي خو صبر وکړه او د انتشار وختونه ختم دي خو صبر وکړه او د بد کردار وختونه ختم دي خو صبر وکړه نو تیری ژوند به رڼا شي داسې وخت به راشي تیری ژوند به رڼا شي داسې وخت به راشي او دا کاڼي بوټي به ګوا شي داسې وخت به راشي او د انتظار شپې به سبا شي داسې وخت به راشي او ژوندون به ټول ښکلا شي داسې وخت به راشي نو زما خزان وطن ته پسرلی براوړي زما خزان وطن ته پسرلی براوړي او زما د قام زلمی به پورته شي سیالي براوړي او پښتنې میندې چې کینی نو ننګیالي براوړي او یو پښتنه مور به پیدا شي ابدالي براوړي نو را سره پټه څه ونه شوه څه ښکاره ونه شوه را سره پټه څه ونه شوه څه ښکاره ونه شوه او زما د قام د عزتونو جنازه ونه شوه او کومه ناکاره کومه بده پېښه وه ونه شوه او تا ته د قام د تکلیفونو اندازه ونه شوه نو منګه په دې جنت وطن کې څه بیا موندو منګه په دې جنت وطن کې څه بیا موندو چا پکې کاڼي زمرود چا پکې سره بیا موندو او چا پکې غم بیا موندو چا پکې خواږه بیا موندو او د قام زلمی رانه سمړو شو سورک شو سمې مړه بیا موندو نو ربا که داسې زندگی شي نو بیا ورانه ښه ده ربا چې داسې زندگی شي نو بیا ورانه ښه ده چې د بندیانو بندگی شي نو بیا ورانه ښه ده او چې کور مو خپل واک د پردي شي نو بیا ورانه ښه ده او چې په پریاد هم پابندي شي نو بیا ورانه ښه ده نو تا د ډالرو د جنګونو نه سامان راوړو تا د ډالرو د جنګونو نه سامان راوړو او تا په انسان او ما په یو الله ایمان راوړو تا کور ته ګټه راوړه ما کور ته تاوان راوړو او ما ستا د هر جنګ نه ریښې ګریوان راوړو نو په پښتنو پسې جګړې لنو جرګې لراشه په پښتنو پسې جګړې لنو جرګې لراشه مونږ مېلمنو ته هرکلی وایو حجرې لراشه او د پښتنو مینه به وګورې خو شپې لراشه او پښتون په خپله پښتنه خاوره اختیار نه لري پښتون په خپله پښتنه خاوره اختیار نه لري او بې د دهشت نه بل په غاړه کې زینار نه لري او امن پسند خورشید خو هډو په چا کار نه لري خو دا مکار دشمن په زړه کې هډو لار نه لري ډېره مننه